عزت د مشرانو کو مونږ پیژنو اداب هر زلمی زمونږ نواب دی نه منو مونږ بل نواب څوک چې مونږ سره کړي بد مونږ ساتو داغي حساب مونږ نه کوو دشمن ته چرته جی او جناب ټوپک راس رشته خو فیصلې کړو په قلم ساتو زړه کې خوشحالي مونږ نه پیژنو غم د مرګ لیرې مونږ په شان اخلو قدم د دشمن د خولې خبره د